تهاني الحب تسبقنا. دا یو نظم دی سرنی کې دی سلطان بهلول لودی او د هغه عدالت یو دوه ورونه په یو شهر کې اوسېدل مسکینان و په جې هر چا پیژندل ټول ژوند پر چیرسو یو په خواري کې رالوی سی و خواران په جې خواري کې هغه وخت هغه دوره و د لوجانو بل بهلول لودی هغه وخت سلطان و او فاتح فتح کول به یې ملکونه ورسره و د غازیانو لشکرونه دا اعلان یې و ټول لشکر ته کړي چې داخل سي و شهرو ته هر وګړي چې هر شی په لاس درځي بس غنیمت دی زما و ټول همدغه نصیحت دی. ایوه مسکین دا بل ته ویل وروره درځه وابخلو رخصت له خپلې مور بس به ولاړ سو و لشکر ته د غازیانو خلاص به کو هغه وطن له مشرکانو ګونجې هلته څه پیدا کړو په ماړو سو له نیستیه به په خلاص سو یا به مړو سو. ورور یې وویل درځه بېخي صحیح ده چې یاجېږې مې پر موږ دغه نیستي ده. دواړه ولاړه د لشکر سره روان سوه جنګ یې وکړي د یو لویو ښار فاتحان سوه هر یو څه غنیمت پیدا کړي په دسمال کې به یې ټینګ غوټه کړي. کشر یې ویل لالا زه ځمه کور ته چې مې سږي پیدا کړي وړه مې مور ته دا تر ډېره وخته زما بالا بسیږي دوه او درې کاله مې بس چې نه خلاصېږي. مشر ورور ویل زما غوټه در کومه زه به خپله تر یو ښار پورې لازمه چې سم مور نه سم دا لږ مې نه بسیږي په هستۍ وروسته نیستي پر ما غمېږي دغه زما غوټه هم یو څه تر ورېندارې داسې نه چې ته یې خرڅه کې پر لارې. ویل سمه ده لالا غوټه دې وړمه امانت به تر ورېندارې رسومه. کشري رخصت راواخیستې رئیس و د ورور غوټې ته په لار کې سودایي سو چې دا غوټه مې یوارې وای کتلې اوس لا نه ده تر ورېندارې رسېدلې. چې یې وکتل په غوټه کې غمی و تر هګۍ په اندازه یو څه کوچنی و د غمی له غوټې وایستې پر لارې. ویل ځه ګونې تاوان سي پر ورېندارې چې راورسېدې کور ته خوشحالۍ سوې بس هغه ګړۍ خبرې د هستۍ سوې. ول ورېندارې دغه غوټه د لالا ده ما راوړې خو ساتنه یې پر تا ده. یو ماسور څه لالا راغې و کور ته بیا یې نیت نه و چې ولاړ شي هغه لور ته بس د شلو کلو غم یې وخوړلې هم یې کور و د غلیم په غم لړلې. خو چې غوټه یې طلب کړله مېرمنې هغې هم ورته راویستله خونې ده چې خلاصه کړه له غوټه ښه په مینه غریب کښېنستې هغه ګړۍ غمګینه. ویل ښځې په دې غوټه کې غمی و هغه څه سو هغه ډېر قیمتي شی و. مېرمن وویل قربان دې سم ښاغلې چې دا غوټه زما تر لاسه ده راغلې په هغه ورځ مې یو ځای ده پټه کړې زه قسم خورم ما خو نه ده خلاصه کړې. کشر ورور یې ژر راغوښتې له کوره ویل رک مې دې غمی له غټې وروره. ورور یې وویل چې جېب یې خرڅ کړي په هغه ورځ مې غمی جې ته ورکړې که مېرمن ده که یې ورور په قسمو سوه پر غمیس وله پښېمانه په نارو سوه. ښځه ولاړه و قاضي ته په ژړا سوه چې صاحبه پر ما باندې تاوان غلا سوه. ښځې ټوله حال قاضي لره بیان کړي چې لیوره مې ورک غمی پر ما تاوان کړي. قاضي وغوښتله دواړه محکمې ته تا غمی څنګه سپارلې دي یوه جې ته. قاضي وویل دا ولې وهي سانجي ستا پر ورکړه د غمی څوک شاهدان دي. غله راوس چې ځان سره یو دوه کسان و د پیسو په زور ناحقه شاهدان و هم کالي و قاضي ته ورجوړ کړي په کالو کې یې پیسې وې پټې کړي چې پر ښځه ادا دی دوه شاهدي کړه عام حضر کې غریب تهمتي کړه. قاضي یې ورکړه پر ښځې خوله راخلاصه چې پیښېږي ټول فساد ستاسو له لاسه په کورو کې چې وي دا رقم مېرمنې خود به ورونه سره ګرځي لکه بونې هېڅ حیا او شرم نه درته درېږي پر لیوره چې د غله نوم څنګه لورېږي. ښځه ولاړه د سلطان لوجي پر لوري و سلطانه د غلا تور دي په ما پورې په هېڅ شي خبره نه یم خوپړه یم د لیوره او د خاوند په نظر غله یم. سمدستي یې ټول احوال ورته بیان کړي په کیسه یې سم خبر لوجي سلطان کړي. سلطان غږ وکړي پر خپلو عسکرانو چې حاضر یې کړي سره تر شاهدانو ما ته یې ژر غل او ناغل را معلومېږي شاهدان کوه ناحق دار ته به خېږي. هغه دم عسکرو ټوله را حاضر کړه د باچا امر ته یې ټوله منتظر کړه په جلا جلا کوټو یې کړه دننه پر نوبت له هر یوه کوي پوښتنه. خو اول یې غل راویستي د باندې و حضور ته یې د شاه صاحب کې وړاندې. باچا وویل چې تا غمی ورکړي په دوو سترګو به دې سم ویسی کړي مونږ به در کړمه شروع ورباندې کار کړه د غمی په اندازه غټۍ تیار کړه. غله ژر ژر جوړ په هغه رقم غټۍ کړي شاهدانو یو غټ جوړ بل کوچنی کړي. شاهدانو خو غمی نه ولیدلی دې غریبو پر پیسو ایمان بایللی د غمی خاوند هم جوړ هغسې شی کړي د غمی په اندازه یې جوړ غټۍ کړي. عاجزه یې هم راویسته له کوټې نه مومې ورکړه چې غټۍ جوړ کړه له جې نه ستا لیورې چې کوم غمی درکوي و تا ته له جې مومو جوړ کړه هسې غټۍ ماته. عاجزه یې وویل قربان جسم ښاغلې ما سیرله د غمی نه دی لیدلې چا چې خپل په ژوند غمی نه وي لیدلی تش یې نوم وي له مخلوقه اورېدلی. جوړول د اندازې ورته ګران وي جوړوي دې هغه څوک چې شاهد
میدان وي باچا جوړ غټي میدان د کړه راوړان جي چې جوړ کړي و دوه ورونو په یو شان جي شاهدانو د غمی خلاف جوړ کړي بس د دوارو سوي د رنگ بنی د مړي سلطان ویل تغلنه غلدی دي ستالي اورکشلی لغټي نغمی دي ژغې وکي د دربار په خادمانو خلاصونه کوي بسته د شاهدانو شاهدان په هغه غړي په دار کړ د دنیا خواږه ټوله باندې زار کړ مخ راواړه و سلطان د غلو خواته ویل ورسه جرغه مې راوړه و ماته خدای په خپل سزا خلاص کړلې لدار پرې کېده د لاس او پښې جستا لپاره چې عادل پر دنیا وي چلولی تر ابده وي نوم په شو لیکلي څوک چې بد کوي او بد ورنه پاتیږي د چلا تیغ به اخر پر ده چلیږي د بدی پر سر نیکي شکلې تحفه ده تر نیکي وروسته به دي د اور لمبه ده.